د طالبانو د حکومت مشر ملا محمد حسن اخوند څوک ده؟ پخوا یې څه کارونه کول؟ چېرته و او څنګه تر دې ځایه راورسېده؟ سلام، ستړي مه شئ. تېره ورځ د قطر د بهرنیو چارو وزیر کابل ته راغلی و او پارک یې له طالب مشرانو سره لیدلي. په دغه ناسته کې د طالبانو د حکومت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند هم موجود و. راښکاره و افغانانو یې څېره ولیدله. خو ملا محمد حسن اخوند څوک ده؟ ملا محمد حسن اخوند شاوخوا 70 کاله عمر لري. په کوم پښتون درانۍ او د کندهار ولایت اصلي اوسېدونکی دی. د ده په اړه ویل کېږي چې ملا محمد عمر اخوند له نږدې کسانو څخه و. د طالبانو د لومړۍ واکمنۍ پر مهال د رئیس الوزرا معاون او دغه راز د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال و. په 2001 کال کې د طالبانو د رژیم له سقوط وروسته د طالبانو د رهبري شورا غړی و. د ملا حسن اخوند په اړه ویل کېږي چې طالبانو کې تاثیرګذار او د احترام وړ څېره ده. یاد دې وي چې ملا حسن اخوند د امریکا متحده ایالاتو د بندیزونو په تور لیست کې هم شامل دی. د نوموړي دنده به اوس لومړی وزیر یا د صدر اعظم په شکل وي او تېره ورځ د پخواني ولسمشر ډاکټر محمد اشرف غني په څوکۍ ناست و. ملا حسن اخوند چې ډېر کم خلک یې له نوم او څېرې سره بلد و، د دې انتظار نه کېده چې د طالبانو لومړی وزیر دې اعلان شي او ګمان دا و چې ښایي ملا برادر د دولت مشر شي. خو طالبانو ملا محمد حسن اخوند اعلان کړ. په هر حال تاسو د ملا حسن اخوند او د طالبانو له لوري د نوموړي د ټاکلو په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه هم راته کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضرور لایک کړئ. د بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم، خولې او بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.